نحمده ونصلي على رسوله الكريم. عزت من دورنو مخکنی درس کی دلی خبری وضاحت منگو کا چه خوارج توحیری حاکمیت بنیادی چیز گنی خپل مزعومہ توحیری حاکمیت پدے باندی زمنگ اسلاف و مخکنی علماء و حمرد نکڑی تو دے دور کبار علماء کرام ہم دے مسئلے تا دیر توجہ اور کرے دو چہ دجد امت وینی پا عربی ملکوں کی خاص کر پا سعودی کی محفوظی پاتش ہوئے شیخ عبدالعزیز ابن باز رحمت اللہ علیہ دا شیخ ابن عثیمین رحمت اللہ علیہ دا محنتون ہو دا غی علمی کاوشون پا وجہ بندی شیخ ابن باز رحمت اللہ علیہ نے چاہتا پوس وکا تاسوبہ دا غی آڈیو آواز پوس واو رہی تپوس وکا جی باز خلق دا اعتراض کی پا منگ بندی شتاس خفل وقتون زائے کوئی دا توحید پیل عبادت پا مسائلو کی اصل توحید تاسو پر ایخی دے چاگت توحید حاکمیت تی چا حکام قوانین بانی فیصلے نکی پا قرآن و حدیث فیصلے نکی پا وضعی قوانین و فیصلے کی نو دا شرک کوئی تاسو دا غی دے غٹ شرک تا توجہ نکوئی رد نکوئی شیخ ابن باز رحمت اللہ علیہ ورطا فرمائل چا دا قول دا خوارجو دے چا دا توحید حاکمیت او دا دمر بنیادی چیز گنی او ددی مقصد دفار دا ایجاد کرے جدہ خلق و تکفیر وکی بھی نہیں ہوئی وی وہی لازم ادب خلق و بانی جدہ خلق و اصلاح وکی ایمان خلق تا بیان کی توحید اقسام خلق تا بیان کی اصلاح دا خلق ہو کی کدا اصلاح دا بادشاہان وی کدا عوام وی او ہر سے دس تیزی قول دی وی دا خوارجو صفت تے تاسو دا شیخ ابن باز رحمت اللہ علیہ خبر آوری پا عربی کی جو مختصر ترجمہ ما پا پختو کی وکا هناك من الناس من يقول أنتم تضيعون أوقاتكم في بيان الشرك القديم وهو التوسل بالقبور والاستغاثة فيهم وتنسون الشرك الحديث الشرك الحاكمية أو شرك الحكام والأولى عنده الاشتغال بتكفير الحكام والعمل على الخروج عليهم أولى من العمل على الدعوة في هذه الأيام هذا غلط هذا مساكين غلط الأولى تصحيح عقائد الناس وتبصيرهم يبين لهم حقيقة الشرك وحقيقة الكفر من جهة الوثنية ومن جهة الشيوعية ومن جهة الإباحية أما الخروج على السلاطين فهذا من شأن الخوارج من شأن المعتزلة هذا شأنهم هؤلاء فيهم شبههم بأولئك الخوارج ما لهم هم إلا الخروج على السلاطين لا الواجب تصحيح أحوال الناس من الحكام وغير الحكام تصحيح أحوالهم دعوتهم من الله ونصيحتهم نصيحة العامة وبيان حقيقة الإسلام لهم عزت مند ورنو تاسو دا شیخ ابن باز رحمت اللہ علیہ خبر واوریتا دا شاندہ دا شیخ ابن عثیمین رحمت اللہ علیہ خبر دا آغا آڈیو آغا فرمائی چی باز خلقو سلرم قسم پا توحید کی اضافہ کرائی دی چی توحید حاکمیت ورتوائی ویدت اضافہ کول غلط تی زکا توحید حاکمیت من وجہ داخل دی پا توحید فر عبادت کی من وجہ داخل دی پا توحید پر ربوبیت کی لہذا تشریح کی چھو پدی وجہ سے اللہ رب العالمین حاکم دے پدی اعتبار سرا دا توحید حاکمیت داخل دے پا توحید پر ربوبیت کی او کدا اعتبار واقع لے چھو پر بندگانو لازم دے چھو اللہ رب العالمین احکامات نافذ کی نو بیاد دا داخل چھو پر توحید پر عبادت کی او سلرم قسم اضافہ کول دا دی گنجائش نشتا دوائی دا بعض خلقو دا دی مقصد دا پارا اضافہ کرائی دے چی دا حکام و تکفیر وکی دا بادشان و تکفیر وکی دا بادشان و دا مقابلے دا پارے دا سلرم قسم توحید حاکمیت اضافہ کرائی دے چی کلہو ہی نہیں چی او بادشاہ فیصلی غلطی کئی نو پا مطلقی پا غلط فیصلہ کولو باندی اغتا کافر وی چی تاسو توحید کی کموال را لیستاسو توحید خراب شو و شیخ ابن عثیمین رحمت اللہ علیہ فرمائی چی دیتا ضرورت نشتا دا خلقو ایجاد کرے مراد دا خلقو نا خوارج دی خوارج نما خلق دی دا دی مقصد دوار اضافہ کرے دی چی دا حکام و مناقش ہو کی دا غی مقابلہ ہو کی پا غی بنی دا کفر فتوی و لگوی تاسو دا شیخ ابن عثیمین رحمت اللہ علیہ الفاظ اڈیو واو رئی الحاکمیہ و هذه الزیادہ غلط زیادة زائدة في الواقع توحيد الحاكمية هي من وجه داخلة في توحيد الربوبية ومن وجه آخر داخلة في توحيد الألوهية فمن جهة أن الله هو الحاكم وحده تدخل فيه توحيد الربوبية
ومن جهة أنه يجب على العباد أن ينفذوا أحكام الله في توحيد الألوهية ولا حاجة لذلك. لكن أصلها والله أعلم أن قوما ابتدعوها من أجل مناقشة الحكام والولاة، فيقول مثلا أنتم إذا حكمتم بالقوانين فإنكم أخللتم بالتوحيد، توحيد إيش؟ الحاكمية على زعمهم. ونحن نقول لا. عزت من دورنا تاسود الراسخون في العلم كما علماء مضبوط علماء داغي خبري واوري دي الشيخ ابن باز رحمة الله عليه دا شاند دا الشيخ ابن عثيمين رحمة الله عليه خبري تاسي واوري دي دي علماء كرام سمر محنت کري دي والحمد لله دا طول علماء كرام موقف يودي ودي خبره كي اصل الاصول بنيادي چيز توحيد في العبادت تي هر چيز حاكميت تي دا جز دي دا توحيد في العبادت. دوهم دا علماء پا دی خبر متفق تی چی سلرم قسم جوڑا ول پا توحید کی آغیت دا توحید فی الحاکمیت نمر کول دا غلطی دا چاہیس ندی دا خلق دی مقصد دا خارا جوڑ کڑی دی چی حکومتونو سرا جگڑی وکی مناقشہ وکی دا غیت تکفیر وکی مزیتمن تو یو طرف تا دا راسخون فی العلم مضبوط علماء کرام دی چی دا سعودی یا دا نوری دنیا سرا تعلق لری، بل طرف تا زم په ملک کې داسې علماء کرام شته دی چې د هغې نه غلطیانې شوي دي، د هغې د غلطیانو په وجه باندې د امت وینې وبهېدې. په افغانستان او پاکستان کې سلفیت ته سخته جټکا او نقصان ورسېد. والله الله ګواه دی دې علماو سره زموږ کومه ذاتي دشمني نشته، دا کم د ذاتي مقصد دپاره مونږ دا خبرې نه کوو، دا د مفادات او د بنیاد په نیول نه کوو، دا صرف د دې مقصد د پاره کوو چې ومن احیاها فکأنما احیا الناس جميعا، دې آیت موږ مجبوره کړی یو. دا موږ د دې مقصد د پاره کوو چې حدیث کې راځي نبی علیه الصلاۃ والسلام به فرمایل چې له زوال الدنیا اخوان علی الله من قتل رجل المؤمن، بل حدیث کې راځي لو ان اهل السماء والارض اشترکوا في دم المؤمن لاكبهم الله في النار، د مؤمن د وینې ډیر عزت او احترام دی په شریعت کې. او زموږ د بعضې علماء کرامو نه په دې مسائلو کې د جذبې پر بنیاد باندې غلطي ترنه شوې ده. موږ مقلدین نه یو، موږ د مشرانو علماء کرامو تقلید پرې خی وو، موږ د ائمه اربعو رحمت الله علیهم اجمعین د هغې تقلید پرې خی، موږ د نورو محدثینو تقلید پرې خی، موږ د حق مطلبګاران یو. نو د انابت په وجه باندې، د حق د طلبګاری په وجه باندې هیڅ کله موږ د یو عالم ګستاخی مقصد نه ده، هیڅ کله د یو عالم درجه کمول زموږ مقصد نه دی، بلکې د حق د بیانولو دپاره د دې خبرو وضاحت کوو چې د بعضو علماونه دا غلطي شوې ده. الله دې هغې ته د هغې د غلطي د اصلاح توفیق ورکړي. والله رب العالمین دې د هغې ته د هغې د محنتونو، د هغې د کوشونو، د هغې د جذباتو، د هغې د نیکو ارادو اجر ورکړي. لیکن امت پیدا راول لازم دی چې هغه طریقې کار پری دی، ځکه چې د علماو د غلطۍ پسې روانېدل د عوامو ته ډېر خطرناک نقصان رسوي. بیا هغه مسلې چې هغه تعلق د سلفیت سره لري، تعلق د منهج سره لري، تعلق د انسانانو د وینې سره لري، د هغې بیانول لازم دی. د دې تنبیه ځکه موږ ورکړه څوک چې دا بدګماني ونه کړي چې کېدای شي د دوی به د علماو سره ذاتي دشمني وي. کل وحاشا حس کلمہ دا حق بین اول مقصد دی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.